بله. دا نو مختلف ډوله غویان دي. دغه اکا وایي دا ټوله د کندهار دي. السلام علیکم درنو دوستانو، په دې هیله چې جوړ او صحتمند به اوسئ او د ژوند چارې به در باندې په خیر وي. نن د لوی اختر لومړۍ ورځ ده او زه په کندهار کې د افغان ترک علي لیث صاحب په انګړ کې یم. دلته د لوی اختر په مناسبت د ذبحې لپاره مراسم نیول شوي دي او دغه غویان به دلته حلالېږي. دا په کندهار کې په اصطلاح یو له هغه مکتبونو څخه دی چې ډېره زیات سابقه لري او دوی د ترکیې هېواد څخه راغلي، دلته سرمایه ګزاري کړې ده او د دې ځای استادان تر ډېره پورې ترکان دي او همدارنګه د دوی سیستم هم د ترکیې په ډول سره دی. نو نن به وګورو چې دغه غویان دلته په څه ډول سره حلالېږي او د دغه غویانو په اصطلاح د قربانۍ غوښې په اصطلاح هغه څه به کېږي. دلته زما سره په څنګ کې یو حاجي صاحب ناست دی چې دی هم د ډېره وخت څخه راځي دلته افغان ترک مکتب ته او دلته د غویانو د حلالولو په دغه پروسه کې برخه اخلي. حاجي صاحب څنګه یاست؟ شکر، ته ښه یې؟ په خیر جوړ اختر دې په خیر. ډېره مننه، سلامت. حاجي صاحب نوم دې راته ووایه. نوم مې عمرجان. عمرجان اکا دلته لکه چې د ډېره وخت څخه راځي د غویانو د حلالولو لپاره. د 25 کاله به کېږي. ماشاءالله 25 کاله، یعنې 25 کاله کېږي چې دلته راځي او د دوی سره دغه د غویانو د پسونو د 25 کاله کېږي. په اول کال دلته قبلې نومېدی، 3 کاله د دوی مشرتوب کې چې هر مشر ته راشي 3 کاله دوی مشرتوب کوي. یعنې اول کال زه راغلی وم، 20 ثانیه غوایي وو، ښه لرل سوي که قبلې ژوندۍ یاد دی چې زما اولاد به دوی هاوړي ما ورحلال کړي د هغه نه چې دلته شروع اوس چې دغه طالبان راغلي یو کال 2 کاله کېږي زما نه دي راغلي. دا په کابل کې دوی ټیکه ورکړي بیا موږ ته دلته نه رارسوي او دلته چې به پخوا پیسې را انتقال شوې په دا ترکیې دغه مکتب ته، بیا به زموږ خلکو سرمایه‌داري وکړه، سودا مې وکړه، بیا بیا زما سره خبر راکړي، ما به سودا ورسره وکړله، ګوته مې ور وکړه، نو بیا به ما دا غوایي وخلاص کړه، کار وشو. ماشاءالله دا خو بیخي د ډېره وخت څخه دوی سره یې زیات کم 25 کاله نو ترکي ژبه به زده کړې یار خپل نه مې نن دغه غویان یو نیم سلدانې دي. نو دغه د غویانو ترتیب به څنګه یې دغه تاسې حلالوئ؟ موږ حلالوو، موږ هر غوایي عکسونه ونومان دا پر اخیستل کېږي، عکسونه یې اخیستل کېږي، الله اکبر خو ویل کېږي، بیا حلالېږي. ماشاءالله د دوی په امر. دلته دغه یو نیم سل غویان چې بیا دغه کېږي سره دلته په دغه ساحه کې ځایېږي؟ ځای خو دې ما 300 200 200 اتیا رانه مولانا پخوا دا ځای کنډواله و، هغه اول کال دوم کال درېم دا کرایه دا ترکي اوس فعاله شي. بیا دا ځای چټلي جوړېږي، بیا په سلاخانو کې سره سلاخانې نه بیا مردارې ورسره تنګې وي. پروش کال په سلاخانه کې ناکړه، اوله کال موږ په دا دغه کې ناکړه، دغه کندهار هوټل لري، دلته موږ حلال. دا خو ښه پراخه ساحه لري. دلته هغه ځای هم چټل و. رښتیا نو استاد قادر ته افغان ترک لیث وویل چې دغه ځای پاک دی، موږ یې دلته حلالوو. نو استاد قادر دلته کار وکړ. تاسې راسره اوسئ دوستانو، د دغه غویانو د حلالولو بشپړه پروګرام به هم انشاءالله در باندې ووینو. اوس به زه د دغه مکتب ځینې ساحې در باندې ووینم او همدا ډول د دغه غویان چې کوم اوس یو ګړی وروسته حلالېږي چې اوس مال هغه چیرې دي هغه به هم در باندې ووینم. تاسې راسره اوسئ. نو دوستانو، کله چې د افغان ترک دروازې ته دننه راسئ، دغه طرف ته پارکینګ دی، د موټرانو پارکینګ، او هغه طرف ته چې تاسې وینئ دا نو د فوټبال میدان هم دی او دغه د نن د ذبحې لپاره د غویانو ځای هم دی. نو دلته د افغان ترک مکمل تعمیر دلته دی او راځئ چې یو ځلې ولاړ سو، یو نیم سل دانې غویان ووینو چې دا دلته ولاړ دي. دا نو هر قسمه غویان دي، په دې کې نو لوی کوچني او هر ډول شته. خوږ مونه کې پشکر مو ونه وي ښه شته دې سره. زه نو دوستانو د غویانو سره یو نوکی بیریږم، تر اوسه مې لیدلي نه دي دغوندې نږدې
لیدلې خو مې نوجې خو داسې نږدې مې نه لیدلې نو مال داسې نه وي چې سرمار وغورځوي ښکر ونه غورځوي په دغه ویډیو کې مو لیدلي دي اکثره وخت خورا داسې جنګ کوي بله ارزم دا نو ټولې دیراوتۍ غواوې دي دا نو کوچنۍ نه دي اکا والا خو نو د 2 کالو چې واړي والا بس دي ښه دا تر 2 کاله اوښتي دي 2 کال دي سلیکشن شو دا غواوې هم دي هغه غاړه غواړي دا د ګسته دي بس نه خاله ښه دوستانو دا نو مختلف ډوله غویان دي دغه اکا وایي دا ټوله د کندهار دي دیراوتۍ دي دیراوت څخه هم راځي کندهار خو دونه شینګیا نه لري په نه لري ښه هغه ساره له خامخا ولي اوبه بهېږي نه اوه یو واښه یو باغیات یو دا شینګیا شته رښتیا دوستانو تاسو وګورئ دا مکمل غویان دي دلته وګورئ دغه طرف څخه دوستانو تاسو لیدلی سئ دلته د غویانو په اصطلاح ستر مرکز دی ټول دلته ولاړ دي او دغه طرف ته بیا د افغان ترک مکتب دی د مکتب ودانیه ده او دغه د لوبو ځایونه دي دلته نو باسکټ بال کیږي او دغه طرف ته چې تاسو وینئ دوستانو دا نو بس د ناستې ځای دی اوس مهال نو هغه کسابان دلته دي چې نن به دغه د غویانو د حلالولو ذمهواري د دوی په غاړه وي ډېر کسان راغلي دي هلته هم ناست دي او دلته هم ناست دي تاسو لیدلی سئ دوستانو نو بس لږ ګړی وروسته چې دغه د عیدګاه لمونځ سره وسي نو انشاءالله دغه د غویانو د ذبحې مراسم به راپیل سي دوستانو افغان ترک نو په کندهار کې یو له هغو مکاتبو څخه دی چې ښه نوم و سابقه لري او ډېر زیات زده کوونکي دې ځای څخه فارغه سوي دي چې اوس ځینې په ترکیې کې دي ځینې په نورو هېوادونو کې دي او لوړې زده کړې کوي دا نو په کندهار کې له غوره مکتبونو څخه دی نو دغه د نن د قرباني مراسم هم د دوی په غاړه دي چې دا نو د ترکانو خپله قرباني ده Biraz da yakın alalım. İlerleyeyim. Kan gitmesin. Mesafeyi alıyor zaten. Tamam. Sen kesiyor. Kesiyor. Almaya gerek var mı? Sen bir kameraya bak. Çapraz çevireceğim. دادی اوسې نو پښې وتړې د خیره سره برابر نو د خیره د الله لیدو دغه سره تر سره کې ماشاءالله ډېر ښایسته ښایسته غویان دي زورونه مو یې Hocam Ahmet hocam konuşabilir misin? Konuşabilir miyiz? Konuş. Biraz konuş. Konuş hocam. Vekaletle kurbanlarını Türkiye Diyanet Vakfı'na veren Osman Aslan, Zeynep Aslan, Aysel Aslan, Zeynep Aslan ve Musab Aslan'ın kurbanlarını vekaletle kesiyoruz. Allah kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Boğaz kesilecek. Tabii. Hocam şimdi o tarafa ayarlayalım. O sana söylemek için buradaydı ya. Senin için kamerayı da
Hayvanın boğazı kesilip 3 saniye şey yapana kadar. ऐसे काय में काफी की बुद्धि تاسو وینئ دوستان ماشاءالله ښایسته ښایسته غویان دي د لوی اختر په مناسبت سره د قرباني اختر دی ماشاءالله. دوستانو نو تاسو وینئ اوس یې د خیره سره حلال کړه، اوس یې نو د خیره بالا پشي او شان ورڅخه پرې کوي. دا دی دوستان د ولږ دا کیمره ورنږدې کړم. دا دی دوستان تاسو وګورئ. Kurbanlarını vekaleten veren Sunay Erdoğan, Melek Erdoğan, Melek Erdoğan, Tahir Koşar, Hatice Yıldız, Necla Sun, Hüseyin Topkaran'ın kurbanlarını vekaleten kesiyoruz. Allah'ım kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. دی بل دانه هم د خیر سره راغلی، بل دانه به هم په تاسو وینم. دا دی نو اوس دی لا خپل شان پرې وایي، د دې تکبیرونه دی ولاک. Türkiye Diyanet Vakfı'na kurbanlarını vekaleten veren Safiye Özen, Hatice Uz, Abdullah Çiftçi, Hasan Ali Güllü, Halil Yazar, Zehra Fatma Doğan, Meryem Doğan'ın kurbanlarını vekaleten kesiyoruz. Allah'ım kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. دا دی دوستانو بل دانه هم په شهادت ورسوي. دا د سره پوستوي د خیر سره کسبان پخته دي، هغه لرې شان یې خواته کوي، غوښې یې بیا خواته وړي. دا دی اوس یې ګرده سره پوستوي. تاسو ورته وګورئ دوستانو، د هغه لرې کولمې او دغه شان دي، وینئ دوستانو سره پوستوي. دا ګرده سره پوستوي. څو دانې دي، دا تر اوسه 10 دانې حلال کړه، دا به د نورو څه دي. نو دا یې هغه غوښې دغه ده، غوښه یې دلته راوړي د هغو ځای څخه. دوستانو ویډیو تر پایه راسره وګورئ. دوستانو نو دا هغه غویان دي چې اوس یې ورولي د خیره سره، دا بیا دلته د سیل دپاره درولي چې دوی څنګه حلالېږي، موږ به هم د خیر دغسې په شهادت ورسېږو. نو دوستانو موږ نو ډوډۍ وخوړله، نو اوس لا تقریبا د 24 ویو کار خلاص شوی دی، لا هم پاته دی. محمد ولی جان هم دا دی. څنګه شوی محمد ولی؟ وعلیکم السلام. نوشي جان ډوډۍ دې وخوړله؟ څنګه وه اشپزي؟ ښه ډېر ښه. دا نو نوشي جان، نو دوستانو تاسې راسره اوسئ، مخته پروګرام به وګورو. درنو لیدونکو تاسې ولیدله چې دلته بیخي زیات غوایان حلال شوله، او اوس هم د دغه غوایانو د حلالېدلو او ټوټې کېدلو چارې روانې دي. فقط یو څو دانې لا پاته دي، نور نو فکر کوم سبا دی حلالېږي. نو وګورو چې څومره لا پاته دي او هغه بیا څه وخت حلالېږي. نو دا اوس زموږ پروګرام چې تاسو ته مو خپور کوي، هیله ده چې ستاسو د خوښ بار ګرځېدلی وي. زه خو بیخي زیات خسته شولم، عموما د فوټوګرافر یا د ویډیوګرافر ژوند نو ډېر خسته او ستړی ځکه وي چې بس کار موږ کوو او فقط جوړه ویډیو بیا دوی ته ورکوو او دوی نو خوند پر اخلي ګوري. نو موږ هم د اختر ورځ او هم مکمله ورځ البته دلته تېره کړله، نو چې زیات خسته هم شولم، ستړی هم شولم. نو بس دا د ځوانۍ او دا د په اصطلاح د مسلک شپې او ورځې چې موږ یې تېروو،
نو وګورو چې په راتلونکي کې څومره وسع کېږو او که به لا دغسې ستړي یو خو بیا هم په هر حال راضي او خوشحاله ځکه یو چې حلاله نفقه او روزي ګټو او خپل مسلک باندې اخته یو نو بس دا و زموږ پروګرام چې تاسو ته مو نشر کړي تر بیا پورې چې حاضرېږو تاسو په پاک الله سپارو ښه وختونه خدای پامان